سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس دریم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په جاواسکرپټ کې دننه په آوټپوټ باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو په جاواسکرپټ کې یو آوټپوټ واخلو یا یو آوټپوټ په خپل ویب پیج کې شو کړو نو ګورئ دلته جاواسکرپټ کې موږ او تاسو سره چې کوم دی جاواسکرپټ ډسپلی پاسبلیټیز د جاواسکرپټ ډسپلی پاسبلیټیز د دې لپاره موږ او تاسو سره مختلفه لارې دي JavaScript can display data in different ways موږ او تاسو کولی شو د جاواسکرپټ په استعمال سره ډیټا په مختلفو لارو وښیو نو په دې کې یو لومړنی چې کوم موست یوزډ لاره دی هغه writing into an HTML element using innerHTML or inner text تاسو کولی شئ د innerHTML یا inner text په استعمال سره یو HTML element کې دننه خپل لیکنه څه کړئ ترسره کړئ ډایرکټلی تاسو دا لیکنه نه ترسره کوئ د جاواسکرپټ په استعمال سره همداسې writing into the HTML output using document.write تاسو کولی شئ د document.write په استعمال سره هم څه وکړئ د یو HTML output په شکل کې د څه کوي وښایئ writing into an alert box تاسو کولی شئ یو alert box دغه ساحې کې یو باکس شو کېږي په هغې کې تاسو خپله لیکنه څه کوئ ورته شو کوئ او یا هم تاسو کولی شئ writing into the browser console تاسو کولی شئ د براوزر په کنسول کې یعنی دغه کنسول ایریا چې کوم دی په دغه ساحه کې تاسو خپله چې کوم هغه دی لیکنه دی دا تاسو دلته ور وښایئ نو مختلفه لارې دي راځو په هر یو لارې باندې جدا جدا موږ او تاسو کار کوو چې د دې نه څنګه موږ او تاسو کولی شو استفاده وکړو لومړنی د innerHTML استفاده ګورئ to access an HTML element you can use a document.getElementById method تاسو کولی شئ که چیرې تاسو غواړئ چې د HTML یو element access کړئ نو دې لپاره تاسو کولی شئ چې document.getElementById د ID نه استفاده وکړئ یا هم document.getElementByClassName د کلاس نیم په واسطه هم کولی شئ access کړئ د ID په واسطه هم access کولی شئ خو په هر حال دا چې دی هغه موضوعات دي چې موږ او تاسو پرې وروسته په دې ټولو باندې په تفصیل سره موږ او تاسو کار کوو اوس صرف تاسو دومره زده کړئ چې موږ او تاسو څنګه کولی شو چې په جاواسکرپټ کې څه شی کوو یو ټیکسټ شو کوو د جاواسکرپټ په استعمال سره ګورئ then use the innerHTML property to change the HTML content of the HTML element او هغې نه وروسته ته کولی شئ د innerHTML نه استفاده وکړئ تر څو دغه HTML چې کوم کانټنټ دی د څه شی کې چینج کړئ راځو په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ او تاسو سره دی کار کوي فرض کړئ زه غواړم لومړی خو ما یو خپل کوډ ایډیټر خلاص کړی دی زه راځم دلته د HTML بیسک کوډ لیکم HTML بیسک کوډ لیکلو نه وروسته دلته زه خپل ټایټل ورته لیکم فرض کړئ زما ټایټل دی FMK Tech او زه ورته دلته لیکم پښتو هم ورسره لیکم له دې نه وروسته زه همدغه HTML فایل کې لاندې راځم دلته یو لینک جوړوم له CSS سره نو زه راځم دلته ورته لیکم چې link with CSS file صحیح ده link with CSS file دا ما کمنټ آوټ که او زه راځم دلته یو لینک جوړوم د خپل CSS فایل سره د style.css فایل سره ما یو لینک یا ارتباط څه شی کړ جوړ کړ او له دې نه وروسته دغلته په اینډ کې یو سکرپټ ټایپ سره هم زه خپل لینک جوړول غواړم نو دې لپاره زه راځم ورته دلته لیکم link with JS file صحیح شو او دلته راځم سکرپټ ټیګ په استعمال سره سکرپټ src کې زه راځم دلته ورته لیکم چې ما سره د سورس دلته د script.js په نوم دی نو ما له دواړو فایلونو سره HTML CSS او JavaScript دواړو فایلونو سره ما ګورئ له دې سره هم ارتباط جوړ دی او له سکرپټ فایل سره هم ارتباط جوړ شو زه په خپل HTML فایل کې په باډي ټیګ کې چې کوم دی په باډي ټیګ کې دننه زه دلته یو لیکنه راوړل غواړم نو د دې لپاره چې زه لیکنه ډایرکټلی نه راوړم سمه ده
لیکنه زه ډایرکټلی نه راوړم، زه دلته یو پی ټاګ اخلم او هغې پی ټاګ ته یو آی ډي ورکوم. صحیح ده؟ هغې پی ټاګ ته یو آی ډي ورکوم او له دې نه وروسته په جاواسکرپټ فایل کې دننه بیا زه هغې ته لیکنه ورلیږم. نو همدغه کار موږ او تاسو کولی شو د څه شي په استعمال سره ترسره کړو؟ د innerHTML په استعمال سره بیا په جاواسکرپټ کې ترسره کړو. نو زه راځم یو پی ټاګ اخلم، یو پیراګراف ټاګ او دې ته یو آی ډي ورکوم او آی ډي زه ورته لیکم فرض کړئ فدا. صحیح شو؟ او زه انټر پریس کوم. ما یو پیراګراف، یو خالی پیراګراف جوړ کړ، آی ډي مې ورته نوم ورکړ چې فدا. اوس زه راځم همدغلته جاواسکرپټ فایل کې زه غواړم چې همدغه پی ټاګ چې کوم ما سره دلته و دغه پی ټاګ ته زه غواړم دې ته لیکنه ولیږم د جاواسکرپټ په استعمال سره. صحیح ده؟ ما تاسو ته ګورئ لومړی هم همدا موضوع ویلې چې څنګه موږ او تاسو کولی شو په جاواسکرپټ کې آوټپوټ شو کو، د خپل ویبسایټ کې دننه د جاواسکرپټ په استعمال سره آوټپوټ شو کو. په HTML کې خو ډایرکټلی موږ او تاسو راځو دغلته ورته لیکو، پی ټاګ کې دننه خپل لیکنه دغلته ورته لیکو، هغه شو کېږي. څنګه په جاواسکرپټ کې دا کار ترسره کوی شو؟ نو په دغه پروسو باندې موږ او تاسو کار کوو چې په دې کې لومړنی کوم یو innerHTML. خو له دې نه مخکې چې ته innerHTML استعمال کړې ته باید لومړی خپل دغه چې کوم تا سره آی ډي دی یا تا سره کوم کلاس دی دی باید انتخاب کړې. نو د دغه مقصد لپاره ته باید دلته د document.getElementById نه باید استفاده وکړې ځکه هغه آی ډي دی. صحیح ده؟ همداسې ته کولی شې getElement by class name هم ترسره کوی شې که چیرې کلاس نوم دې ورکړه. خو موږ او تاسو اوس څه ورکړی دی؟ موږ او تاسو ورته آی ډي ورکړی. نو موږ او تاسو راځو دغلته ورته د خپل آی ډي نوم هم ورته څه کوو؟ مشخصه کوو. صحیح ده؟ نو آی ډي نیم زموږ او ستاسو چې څه و هماغه نوم به موږ او تاسو راوړو او دلته به یې ورته ورکوو. صحیح ده؟ فرض کړئ زه غواړم مثلا دلته په دې اګزامپل کې د دې د آی ډي نوم څه شو؟ ډیمو. نو همدغه ته کوی شې دلته ورته ډیمو ولیکې چې د ډیمو په نوم چې کوم ما سره آی ډي دی دغه ما ته څه کا انتخاب کا. خو اوس زموږ او ستاسو د آی ډي نوم څه شو؟ فدا. دا انتخاب شو، اوس دغه الیمنټ انتخاب شوی. اوس موږ او تاسو غواړو چې همدغه الیمنټ کې یا دغه چې کوم موږ سره آی ډي دی یا کوم پی ټاګ دی دې ته لیکنه ولیږو. نو دغه کار موږ او تاسو د innerHTML په واسطه څه کوی شو؟ ترسره کوی شو. موږ او تاسو به راځو دلته به ورته څه کوو؟ دلته به ورته ډاټ innerHTML به ورته موږ او تاسو څه کوو؟ لیکو. هغې نه وروسته به ایکول علامه اچو او دلته به موږ او تاسو په کوټس کې دننه ورته خپل ټاګ لیکو. صحیح ده؟ کوم ټاګ چې موږ او تاسو غواړو چې دلته څه شي په کوم ټاګ کې د زموږ لیکنه راشي. نو موږ او تاسو غواړو چې زموږ لیکنه دې سمپلی راشي. نو دې لپاره ته کوی شې همدلته ډایرکټلی د خپل لیکنه ولیکې. هاي I am فدا محمد خاکسار. همدغه لیکنه زه غواړم چې هلته شو شي او زه راځم دی هم سیف کوم او دلته خپل HTML فایل هم زه سیف کوم. تر اوسه پورې ما خپل براوزر خپل کوډ ایډیټر نه دی رن کړی. نو زه راځم دلته ورته وایم چې ګو لایف تر څو دا موږ سره په ویب براوزر کې ډایرکټلی څه شي؟ اوپن شي. زه راځم دلته هم په کلیک په علاوه اخلم تر څو دې ته اکسس ورکړي او له دې نه وروسته موږ او تاسو سره دا به شروع شوی اوسي. ګورئ موږ او تاسو سره index.html فایل چې دی دی موږ او تاسو سره خلاص شو. زموږ او تاسو چې کوم فایل و دا موږ او تاسو سره څه شو؟ خلاص شو. دغه سکرپټ فایل سره لینک چې کوم دی زموږ او تاسو خراب شوی و ځکه یې دا فایل موږ او تاسو ته نشو کوو. اوس ګورئ زموږ او ستاسو سکرپټ فایل لینک بیرته جوړ شو. هماغه لیکنه دلته ما سره څه شو. دا لیکنه کوم ځای نه راغله؟ دا لیکنه موږ او تاسو ډایرکټلی په HTML کې دلته ونه لیکه. دا لیکنه د جاواسکرپټ له لارې موږ او تاسو سره دلته زموږ HTML فایل ته څه شو؟ راغی. ولې ډایرکټلی نه لیکو؟ ګورئ په اوایلو کې ما تاسو ته وویلې چې سکرپټ یا جاواسکرپټ موږ او تاسو په یو ویبسایټ کې د لاجیک یا منطق پیدا کول لپاره موږ او تاسو څه کوو؟ استفاده کوو.
نو د همدغه مقاصدو د استعمال لپاره موږ او تاسو څه شی کوو د دې نه استفاده کوو. که چیرې اوس زه غواړم همدغه د یو شرط په بنا دا ټکسټ شو کړم، یعنې زه ورته وایم که چیرې زما شرط ټرو کېږي، زما شرط صحیح کېږي، نو دغه لیکنه ورته تا هلته څه شی کوه ورښیه، که نه ټرو کېږي دا لیکنه مه ښیه، دا کلاس رن کوه، دا آی ډي رن کوه، که زما شرط غلطېږي دا آی ډي مه رد کوه. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي او طریقه به مو هم زده کړی اوسي چې څنګه موږ او تاسو د innerHTML نه استفاده کوی شو. بل تاسو لپاره innerHTML کې یو بله فایده دا دی چې هغه ما تاسو ته هم نه ویلی چې تاسو کولی شئ دلته ټاګ هم ورته هغه کوئ. زه غواړم چې H1 ټاګ په دې کې واخلم. فرض کړئ همدغه فدا موږ او تاسو سره بیخي پی ټاګ دی نه، دا یو div دی خپله، صحیح ده؟ دی هم زه راخلم یو div ته کنورټ کوم. فرض کړئ دا یو div دی، سمه ده، او زه راځم دی هم سیف کوم او دلته هم راځم دی سیف کوم. دا یو div دی. په دې div کې دننه زه غواړم چې H1 ټاګ کې زما دا لیکنه راشي او زه راځم دلته H1 ټاګ چې کوم دی کلوز کوم هم، صحیح ده؟ H1 او زه دی اوس سیف کوم. کله چې زه اوس خپل ویب پیج ته راشم، ګورئ دا لیکنه موږ او تاسو سره په H1 سټایل کې څه شی کېږي ښودل کېږي. که چیرې زه راشم کنټرول شفټ آی انسپیکټ خلاص کوم او په دغه آیکن باندې کلیک اخلم چې سلیکټ ان ایلیمنٹ، ګورئ کله چې زه په دې ایلیمنٹ باندې هاور کوم ماته وایي چې دا کوم ټاګ کې دی H1. کلر هر څه یې ماته دلته څه کوي مشخصه کوي. یو خو شو موږ او تاسو سره د innerHTML موضوع. بل inner text موږ او تاسو ولې استعمالوو. ګورئ changing the innerHTML property of an element is the most common way to display data in HTML. دا چې دی تر ټولو عام لاره دی کله چې موږ او تاسو غواړو چې په HTML کې خپله ډیټا څه کړو شو کړو. دویم inner text موږ او تاسو ولې استعمالوو. ګورئ to access HTML element use the document په دې باندې خو موږ او تاسو کار کړی چې څنګه element ID باندې اخلو. خو ګورئ زه چې کوم موضوعات تاسو ته وسوایم صرف باید تاسو د دې کنسپټ واخلئ چې څنګه موږ او تاسو کولی شو په جاواسکرپټ کې یو آوټپوټ وښیو، صحیح ده؟ دا موضوع داسې نه دی چې تاسو باید په دې هر یو موضوع باندې پوه شئ. دا ټول موضوعات موږ او تاسو وروسته ګریجولي وایو، صرف اوس دومره زده کوئ چې څنګه انپوټ اخیستلی شو. صرف په دې کار وکړئ چې څنګه انپوټ موږ او تاسو په جاواسکرپټ کې شو کولی شو. ګورئ د inner text او inner HTML فرق څه دی. Then use the inner text property to change the inner text of the HTML element. په دې کې تاسو inner text د یو HTML element تاسو څه کوئ چینج کوئ. هماغه سیم پروسه دی، هماغه سیم کار دی، خو په هغې کې موږ او تاسو کولی شول چې څه شی وکړو، په هغې کې دننه په ډاټ innerHTML کې موږ او تاسو د یو بل ټاګ نه هم استفاده وکړو. خو په inner text کې دا موضوع موږ او تاسو سره نشته. ټکسټ صرف د ټکسټ ورته انټر کوئ او که چیرې تا ورته وویل چې innerHTML ته کوی شي چې د HTML فایل کې هم تغیرات راوړئ. ګورئ زه راځم همدلته ورته لیکم inner text او زه دی سیف کوم او دلته ما H1 هم ورسره لیکلی. ګورئ چې اوس څه کېږي. زه راځم خپل ویب پیج ته هم هغه H1 starting tag او ending tag هم ورسره راغلی دی. ولې؟ ځکه موږ او تاسو دلته ورته ولیکه چې inner text یعنې د دغه فایل چې کوم دغه ID چې کوم ما انتخاب کړی د دې صرف inner text ته چینج کړه. ګورئ inner text خو دغه لیکنه یې درته واچوله پکې. خو که چیرې موږ او تاسو ورته لیکلی چې innerHTML تا بیا کوی شو چې په دې کې دننه د HTML د tags نه هم ته استفاده وکړي. نو امید چې کنسپټ به مو اخیستی اوسي چې د inner text او innerHTML ترمنځ فرق په څه کې دی. بل یو موست کامن لاره چې کوم دی، ډېر عامه لاره چې کوم دی د آوټپوټ د شو کولو په جاواسکرپټ کې هغه د document.write په استعمال سره دی. ګورئ document.write موږ او تاسو هغه وخت کې استعمالوو کله چې موږ او تاسو غواړو چې ډایرکټلی په جاواسکرپټ کې موږ او تاسو خپله لیکنه څه کړو شو کړو. دې ضرورت هم موږ او تاسو ته نه اوسي چې موږ یو HTML فایل انتخاب کړو. زه راځم دی بیخي کامنټ آوټ کوم یا بیخي ډیلیټوم، دا لاین بیخي د دې څخه ډیلیټوم. زه راځم دغه لاین کوډ چې کوم دی دی بیخي ډیلیټوم له دې څخه. زه غواړم صرف د جاواسکرپټ په استعمال سره خپل ویب پیج کې یو لیکنه شو کړم. نو دې لپاره زه کولی شم دلته راشم document او .write document.write او زه راځم قوس شروع قوس بند. صحیح شو؟ اوس په دغه قوس کې ته کولی شي خپله لیکنه څه شی کړې ترسره کړې. خو دلته هم یو څه اصول دي، دا باید په یاد وساتئ.
کچېرې ته په دې کې دننه یو ټیکسټ لیکې نو د دې لپاره ته مجبور او مکلف یې چې دوه سنگل کوټس یا ډبل کوټس واچوې صحیح ده دې ته سنگل کوټس ویل کېږي یعنی کوټس دي په دې کې هم دوه ډوله دي یو سنگل کوټس دی موږ کوو تاسو سره یو ډبل کوټس دی ته کولی شې سنگل کوټس واخلې په دې کې د خپل ټیکسټ ولیکې فرض کړئ ما ورته فدا محمد ولیکه او زه دی سیف کومه کله چې ویب پیج ته راشم ګورئ دی موږ تاسو سره پرنټ شوی زه به داسې کار وکړم دی به بیخي جدا کړم او دی به زه د خپل زما چې کوم دا فایل دی د ویس کوډ او دی به څنګ په څنګ کو تر څو تاسو ته ریزلټ ډېر په اسانۍ معلوم شي ګورئ ډایرکټلی تاسو کولی شئ دلته وګورئ چې دی موږ تاسو سره څه دی راغلی دی زه به داسې کار وکړم دی به بیخي را جدا کړم له دې نه سمه ده دا را جدا شو دی به را لوی کړم او صرف دغه به هغې ساحې کې زه یو ځای کړم له دې سره ښه زه راځم دی له دې ساحې سره او دی هم له دې ساحې سره او دی فل کومه صحیح شو اوس موږ تاسو سره دی بیخي صحیح شو نو کچېرې موږ تاسو د document.write نه استفاده کوو نو په دغه طریقې استفاده کوی شو یوازې دا نه چې کله ته سټرینګ لیکې یا ټیکسټ لیکې ته کوی شې د سنګل کوټس یا هم ډبل کوټس نه استفاده وکړې صحیح ده ته کوی شې ډبل کوټس نه هم استفاده وکړې سیم ریزلټ به تاته درکړي او ته راشه دی ګورئ موږ تاسو سره هماغه سیم ریزلټ دی زه یې سیف کوم هماغه سیم ریزلټ دی هېڅ مشکل نشته خو کچېرې ته داسې لیکنه ترسره کوي چې هغه نمبر دی چې ته په هغې کې اډیشن ډیډکشن ضرب عملیه جمع عملیه ترسره کوي نو په هغه حالت کې باید ته نه د سنګل کوټ نه هم د ډبل کوټ نه استفاده وکړې دا ټول به پاک کې زه فرض کې یو نمبر لیکل غواړم دلته زه غواړم چې 245 راجمع شي راجمع دي شي د 302 سره 318 سره صحیح ده شپږ اویا سره او زه راځم دی سیف کوم ګورئ سیف کول نه ډایرکټ دلته موږ تاسو سره لایف سرور کې دی شو کېږي 618 جمعوري ترسره شوه خو که چیرې هم دغه لیکنه ما دلته په ډبل کوټس کې یا سنګل کوټس کې اخیستی او دی ما سیف کړی و نو هماغه لیکنه د ټیکسټ په شکل کې ماته ښودل کېږي 245 جمع ده خو که چیرې بغیر د ډبل کوټس نه ما ولیکه دی دواړه څه کېږي راجمع کېږي نو کله چې هم غواړئ چې نمبر ولیکئ او نمبرو کې دننه عملیې ترسره کوئ نو د دغه مقصد لپاره بیا تاسو په document.write کې ډبل کوټس او سنګل کوټس یو هم پکې نه استعمالوئ امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي له دې نه وروسته موږ تاسو سره بله موضوع چې کوم دی هغه د document.write نه وروسته موږ تاسو سره د windows alert دی ګورئ یوازې دا نه چې موږ تاسو کولی شو چې په خپل پیج کې HTML پیج کې موږ تاسو یو لیکنه شو کړو بلکې موږ تاسو داسې هم کولی شو چې ډایرکټلی موږ تاسو شو کو یو الرټ شو کو الرټ باکس د خپل د کروم له لارې یا هر براوزر چې تاسو سره اوسي زه خو لومړی راځم دغه زموږ استاد چې کوم کوډ دی دا به نور هم را کنوینینټ کو نو د دې مقصد لپاره زه راغلم دغه زموږ استاد چې کوم کوډ ایډیټر دی او تا یو دی د دواړه به راواخلو او دې لپاره به موږ تاسو یو نوی چې کوم دی یو نوی ډیسکټاپ به زه را جوړ کړم او په دې ډیسکټاپ کې به دا دواړه زه را پیسټ کړم دغسې طریقې سره اوس زموږ ستاسو کار بیخي اسانه شو سمه ده کار زموږ ستاسو بیخي اسانه شو نو فرض کې اوس که چیرې زه غواړم چې داسې یو کار ترسره کړم زه راځم دغه JavaScript فایل هم بیرته دې خوا راوړم زه غواړم ښه زه د JavaScript فایل بیرته را دې خوا ته کړم I don't know what is wrong with it. څه مشکل دی دلته ښه نو windows alert نه هم تاسو کولی شئ چې استفاده وکړئ نو د دې کار ترسره کولو لپاره تاسو صرف window.alert ورته لیکئ او هغې نه وروسته خپل الرټ یا خپل لیکنه ورته څه کوئ شو کوئ نو اوس زه غواړم چې دا لیکنې دې بیخي ونه اوسي د یو الرټ په شکل کې زما لیکنه دلته شو شي نو دې لپاره ته کولی شئ دلته ورته ولیکئ window.alert صحیح شو او قوس شروع قوس بند او په دې کې دننه دې اوس خپله لیکنه ولیکه زه ورته وایم چې welcome to my website زه ورته وایم دغه ورته ولیکه welcome to my website او زه راځم دی سیف کوم کله چې زه سیف کوم
او ګوري ویب پیج چې کله ریلوډ کیږي ما سره دلته یو باکس ښکاره کیږي چې په دې باکس کې دننه بیا تاسو کتلی شئ چې دلته لیکنه شوې ده چې ویلکم ټو مای ویب سایټ. نو کولی شئ په دغه طریقې هم تاسو یو لیکنه شو کړئ چې الرټ په شکل کې ډایرکټ دلته تاسو په ویب پیج کې څه شي راشو شي. او په دې کې هم بل خبره زما له یاده ونوځي چې په دې کې هم تاسو کولی شئ چې څه وکړئ په دې کې هم تاسو کولی شئ چې هم ټیکسټ واچوئ او هم په دې کې دننه نمبر واچوئ. که چیرې نمبر اچول غواړئ جمعوري ترسره کول غواړئ فرض کړئ دومره نمبر زه غواړم جمع کړم له دومره نمبر سره. خو په دې کې شرط دا دی هماغه پخوانی چې ډبل کوټ او سنګل کوټ نه به ته استفاده نه کوې. اوس ګورئ دې دواړو جمعوري ترسره شوه او دلته یې ماته راوښودی. امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. ډېر اسانه موضوع دی، صرف لږ دقت غواړي ستاسو. سمه ده؟ بل دې نه وروسته یو خو موږ او تاسو سره د الرټ شو یا وینډوز الرټ شو چې موږ او تاسو سره نه استفاده کوله. تاسو کولی شئ یوازې د الرټ نه هم د همدغه مقصد لپاره استفاده وکړئ. وینډو بیخي ترېنه لرې کړئ، الرټ ورته یوازې ولیکئ. زه راځم دی سیف کوم. ګورئ کله چې ما ورته الرټ هم ولیکه نو هماغه سیم ریزلټ موږ او تاسو سره څه کېږي شو کېږي. نو په دې کې هم دومره خاص فرق نشته دی که تاسو الرټ لیکئ که وینډوز الرټ لیکئ. دا خو شوه موږ او تاسو سره دا موضوعات. په دې کې تر ټولو اخرنی موضوع موږ او تاسو سره د کنسول لاګ دی چې هغه ما تاسو ته لومړی هم وښودله چې کنسول لاګ څه شی دی او څنګه موږ او تاسو استفادې طریقه خو مې تاسو ته ونه ښوده خو کنسول لاګ څنګه خلاصولی شو دې طریقه ما تاسو ته در وښودله. اوس فرض کړئ زه غواړم کنسول لاګ خلاص کړم. کنسول لاګ ګورئ کنسول باکس داسې یو باکس اوسي چې زموږ او ستاسو د کوډ ډیری حصه په دې کې هم پراته اوسي. د دې د خلاصولو لپاره موږ او تاسو سره دوه لارې دي. یوه لاره او اسان لاره یې دا دی چې ته رایټ کلیک وکړې په خپل ویب براوزر باندې او دلته راشې انسپیکټ ته. صحیح ده؟ انسپیکټ ته راتلو نه وروسته دغلته تاسو ته یو ساحه ښکاري یو بټن د کنسول په نوم. دغه ته موږ او تاسو کنسول بار ویلی شو. صحیح ده؟ یا کنسول ویلی شو ورته. دا خو شوه یوه لاره. دویمه د شارټکټ لاره کنټرول شفټ آی دی. صحیح ده؟ کنټرول بټن هم کلک ونیسئ، شفټ هم کلک ونیسئ، آی بټن پریس کړئ، ډایرکټ تاسو سره څه کېږي کنسول بار خلاصېږي. او تاسو کولی شئ چې دا کنسول بار بیا دلته هر طرف ته چې ستاسو خوښه اوسي سیټ یې کړئ. زه ورته یم چې باټم ته یې سیټ کړه. نو اوس ګورئ کنسول بار به موږ او تاسو سره په باټم کې شو کېږي. اوس زه غواړم چې خپله لیکنه په دې ویب پیج کې دننه په دغه ایریا کې نه شو کوم. زه غواړم زما لیکنه دې په کنسول کې شو شي. نو دې لپاره ته کولی شئ دغلته ورته ولیکئ console سمه ده .log. په کنسول کې هم مختلفه لارې دي چې په دې باندې هر یو باندې بیا موږ او تاسو جدا جدا کار کوو. console.error دی او همداسې نور هم موږ او تاسو سره console alert دی زما په فکر error دی چې په دې هر یو باندې بیا موږ او تاسو جدا جدا کار هم کوو. لاګ چې دی یو سمپل ساده ټیکسټ په شکل کې دا تاسو ته شو کوي. زه ورته یم کنسول لاګ کې ته صرف ولیکه چې فدا محمد خاکسار او زه راځم دی سیف کوم. کنسول کې تاسو سره وګورئ دلته موږ او تاسو سره فدا محمد خاکسار پرنټ شوی دی. همداسې دویم موږ او تاسو سره کنسول کې الرټ دی console.error. یو خو موږ او تاسو سره ایرر دی. ګورئ د ایرر په شکل کې به همدا لیکنه موږ او تاسو سره شو کېږي. صحیح ده؟ او بل به زه وګورم چې بل console warn. صحیح ده؟ وارنینګ په شکل کې به دا موږ او تاسو سره زموږ لیکنه څه کوي را شو کوي. زه راځم همدغه لیکنه راخلم د سایز څخه کاپي کوم او دلته یې پیسټ کوم. سیف کوم. ګورئ لومړنی ساده ټیکسټ دی، دویم د وارنینګ د ایرر په شکل کې او دریم موږ او تاسو سره د وارنینګ په شکل کې څه شو دلته شو. نو مختلفه نورې لارې هم شته دي په جاواسکرپټ کې د کار د کولو. او ګورئ جاواسکرپټ چې دی په ویب ډیولپمنټ کې یو له خوندورو ژبو څخه دی ځکه د دې په استعمال سره ته خپل ویب پیج ته یا خپل ویب سایټ ته ته ځان اچوئ. د بټنو استعمال کله چې یو کلیک کېږي، کله چې یو عملیت ترسره کېږي، زه باید څه وکړم؟ دا ټول ځان اچول په یو ویب سایټ کې دا د جاواسکرپټ لارې ترسره کېږي.
نو امید چې موضوعاتو باندې به پوه شوي اوسئ که چیرې بیا هم څه مشکل اوسي تاسو کولی شئ ډایرکټلی چې کوم دی زما د یوټیوب چینل کمنټ سیکشن کې کمنټ هم ایښودلی شئ او که نه تاسو کولی شئ ډایرکټلی w3schools.com ته راشئ او دلته خپل جاواسکرپټ فایل پیدا کړئ سمه ده w3 school چې دی ځکه ما انتخاب کړ که نه ما سره دې سلایډونه هم موجود وو د جاواسکرپټ لپاره خو ما چې وکته په w3 school کې چې کوم دی ډېرې فایدې دي او خو تاسو هم کولی شئ همدا ډېر په اسانۍ سره اکسس کړئ ډایرکټلی لاړ شئ ګوګل ته w3 schools ولیکئ ورته دا به تاسو سره خلاصېږي صحیح ده نو کوشش کوئ چې له دې ویب سایټ څخه ډېره استفاده وکړئ صحیح ده او په دې موضوع کې چې څومره کېږي تاسو نور هم پریکټس وکړئ لاړ شئ چاټ جی پي ټي ته نورې پوښتنې ترېنه وکړئ سمه ده د همدغې برخه کې ترېنه نورې پوښتنې وکړئ نور اګزامپل یې په دې کې جوړ کړئ نو هله به ستاسو جاواسکرپټ چې کوم دی منظمه او ښه طریقې سره زده شي انشاءالله په دې کورس کې به موږ او تاسو نور عملي پروژو باندې به هم کار کوو نو دا زموږ او ستاسو د نن ورځ درس ویډیو هم اوږدېږي صرف په آوټپوټ موضوعات باندې موږ او تاسو کار وکړو انشاءالله په روان درس کې به بیا موږ او تاسو په سینټکس موضوع باندې کار کوو تر بیا د خدای په امان ښه وخت